تاسو له اسنا خبردار کو چار سدی نسته پولیس سټیشن حدود محله بازار کې د ملزم پډزو مور او دغه زوی قتل کړی شوی دی. د پولیس تر مخه ملزم د کور په دوه کسانو ډز کړی کوم کې چې مور او دغه زوی وجل شوی. دوه مړي نږدې هسپتال ته منتقل شوی. پولیس وایي ډز معاملات د زنانو په تکرار رامنځته شوی دی. پولیس د پیښې تفتیش شروع کړی دی. د چار سدی نسته پولیس سټیشن حدود محله بازار کې د ملزم پډزو مور او دغه زوی قتل شوی. د پولیس تر مخه ملزم د کور په دوه کسانو ډز کړی کوم کې چې مور او دغه زوی وجل شوی. د دوه مړي نږدې هسپتال ته منتقل شوی. پولیس وایي ډزو معاملات د زنانو په تکرار رامنځته شوی دی. پولیس د پیښې تفتیش شروع کړی دی.